ایزان د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد دی فرمائی چی من تحلم بحلم لم یرہو یو سڑی را ولاړ سی دا دعوه وکی دا خبر وکی چی ما داس خوب لیدلی دی او حال دا دی چی دا خوب لیدلی ندی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چی دا دا خوب لیدلی ندی دا دروغ خوب بیان کی دا قیامت پا ورد با اللہ رب العزت ودت دا وربش دوی دانی ورکی چو ور اکڑلی ورتو بوائی چی دی دو دانو تا دا وربش غوٹ ورکا گره چی کم بولی سی سنو دا غوٹ ورکا او دا غوٹ ورکا ولی نسی دا بل خبر پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی که یو سڑی را ولاد سو من استمع الى حدیث قوم و هم له کارهون صب فی اذنیه الانو که یوم القیامه که یو چا دا چا پر خبر غرز ونوی او آغو خلقو دا نغوش چیز مش پر خبر دی چوک غرز ونسی دا لرسول فرمائی دا قیامت پا ورز با دا دا پا غوجو که دا سرب ویلی او را چول کیجه صرف الله رب العزت ده جهنم پا ور بندی ویلیجی ده بده ده و غوجو تورا چولکیجی وجه سده وجه ده ده چه ده ده بلچا پر خبرو بندی غوش میولی و وسبدی که اولانه خبره چه ده آقا ده ده چه ده خوب لیدل پیغمبر علیه صلات و سلام پرمایی ده بخاری حدیث ده چه ده خوب ده نبوت شپوت سلویشته میسه ده خوب د نبوت شپږ څلوېښت میسه ده پیغمبر علیه صلات و سلام ته چې لا نبوت نو میلاو سوی پیغمبر علیه السلام به خوبونه لیدل بیا چې کله نبوت میلاو سو بیا به پیغمبر علیه صلات و سلام خوبونه لیدل یعنې دا خوبونه چې دي هغه د انبیاو حق دی او سچ دی یقیني دی اوس چې کوم څوک خوب ویني دا هغه د نبوت د حصو څخه یوه حصه ده وس که یو سړی را ولاړ سو د الله رسول فرمایي چې د خوب لیدلی نه دی او د دا خبره وکړه چې ما خوب لیدلی دی د قیامت په ورځ به الله رب العزت د وربشو دوې دانې ورکړي چې ودې ته غوټه ورکړه دی خو غوټه ورکولی نسي نو چې نیسي ورکولی نو لهذا د دې په بدله کې به دی چیرې ځي دی به جهنم لره ځي ولې به جهنم لره ځي د نبوت په شپږ څلوېښتمه حصه کې د چې څه وکړو دروغ یې ورباندې وویل پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي تر ټولو لوی بهتان په بهتانو کې تر ټولو لوی بهتان د بخاري حدیث دی هغه دا دی چې یو سړی را ولاړ سي پر خپلو سترګو باندې خبره وتړي چې ما داسې خوب لیدلی دی او هغه خوب د لیدلی نه وي صحیح سنو یعنې دا یو ډېر لوی بهتان دی یو ډېره لویه ګناه ده ډېره لویه کبیره ګناه ده د الله رسول فرمایي کوم سړی چې دا خبره وکړي ما خوب لیدلی دی او ده خوب لیدلی نه دی دا په بهتانو کې لوی بهتان دی لوی بهتان چې دی هغه هغه دی چې هغه انسان و جهنم ته چې دی هغه رسوي بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي که چا خوب لیدلی نه دی وای ما خوب ولیدی د قیامت په ورځ به الله رب العزت ودته مثلا شلومبې چې دی هغه کښیږدي ورته ووایي چې د دې شلومبو څه مکن راوباسه نو دی خو د شلومبو څه مکن نسي راایستلی یا ته راولاړ سه په شیدو کې اوبه واچوه بیا و چاته ووایه چې اوس د دې شیدو څه اوبه راوباسه دا کولی شي نیسی کولی داسې د الله رسول فرمایي چې کوم څوک د دروغو خوبونه بیانوي هغه به جهنم لره ځي هغه ته به دا خبرې ښول کیږي دا د ده در وس وتلی دي نو لهذا د هغه په بدله کې به دی جهنم لره ځي بیا بله خبره دا ده ابن سیرین چې دی دا په خوبو کې ډېر ماهره تیر سوی دی ابن سیرین مولی فرمایي چې دا خوب درې رقمه دی خوب درې رقمه دی یو خوب هغه خوب دی چې هغه ته کوم ژوند تیروې روزمره زه مولوي صاحب یم تاسو مطلب کاروباریان یاست ما خوب لیدی په مسجد کې ناست وم یا تا خوب لیدی په خپل دکان کې ناست وې دا خوب معنا نه لري ولی دا ټول ورځ چې زما وستا کومه ورځ تیره سوه هغه په خوب سره ولیدله دا څه خاص خبره نه ده یو سړی د ورځې په کوم کار اخته دی په کوم کار کې مصروف او مشغوله دی بیا هغه کار په خوب ولیدی د دې خوب معنا نشته دا بې معنا خوبونه دي دا بې تعبیر خوبونه دي
او دویم چې دی هغه هغه دی پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای انسان دا چې خوبونه ویني چې په خوبو کې بیریږي دا چې بیرې دی کډې ته ولوې دی بیا یو بلا اور باندې را لا بیا دا هغه څه مطلب و بیرې دی د چا ځغ یو اور دی د چا څه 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 دا چې خبرې دا بیا د الله رسول فرمای دا شیطانی خوبونه دی دا هغه د شیطان اثر دی نو لہذا د الله رسول فرمای شو خوب چې دی دا د الله له جانب دی د بخاری حدیث دی بد خوب چې دی دا د شیطان له جانب دی نو دلته کچیر چا شیطانی خوب ولدی هغه خوفناک خوب را واخلا هغه د بیر خوب را واخلا هغه ستړي خوب را واخلا ډیر بیر دل دی چې راپورته شي په خلو کې نون خشتي یو شی نس د الله رسول فرمای دا شیطانی خوب دی و چاته وایمه یو سړی رالی پیغمبر علیه السلام ته ویلی رسول الله سړی سړی ما خوب لیدی د بخاری حدیث دی ول ما خوب لیدی یا رسول الله چې ما گویا زما سر لما سره چا کټ کړی دی زما سر لما کټ کړی دی پیغمبر علیه السلام مبارک قربان دی وخندل ویل ول دا شیطانی خوب دی دا څوک و چاته نه وایي اے چې شیطانی خوب دی ولې دی چاته وایي ما پات دریم خوب سلو دریم خوب دی ته ویل کیږي چې هغه بیا قابل تعبیر دی دا اول بچ کم دی دا د تعبیر اخلاص دی دا ضروری نه دی دا لازم نه دی یو د شیطان د خوا دی ابل ستا روزمره کارونه دی هغه یو معنا او تعبیر نه لري پات دریم خوب سو دریم خوب دا دی د الله رسول فرمای چې هغه مبشرات بلل کیږي هغه قچ قبري بلل کیږي یعنی تا ته په ژوند کې الله رب العزت ستاره روان ژوند یو خبره ده الله رب العزت تا ته په خوب کې د ښکارا کې هغه خوب چې دی هغه داسې خوب چې تر پورته سي مطمئن خوشاله تر او تازه لکه یو سړی خوب وویني حج لره تللی اوس دغه خوب قابل تعبیر دی یو سړی خوب وویني وای ما د قران تلاوت کوي دا قابل تعبیر دی یو سړی خوب وویني وای داسې یو یتیم ولو ما په خوب لیدی بیا ما داسې مطلب کپړې ور واخیستلې بیا ما خوراک ور واخیستې بیا ما پلانې دا قابل تعبیر دی دا هغه مبشرات بلل کیږي د الله رسول فرمای دا نبوت شپږ څلوېښتمه حصه چې د هغه دغه خوب دی صحیح سلو نو لہذا د الله رسول فرمای چې کوم سړی خوب ونه ویني دی وای ما خوب لیدلی دی نو وده ته به د قیامت په ورځ چې شور کول کیږي و ان صبر توای و لم یره وکلف ان یعقد بین شعیرتین ولن یفعل ای وده ته به دوی دانی د اوربو شور کول کیږي دا سره وتړه دی ته غټه ورک نو غټه خدای ور کولای نسی نو خامخا به د هغه په سزا او بدله کې بیا دی جهنم لرځي نو اوس خبره دادا چ عام طور خاص کر دغه دو نمبر پیران چې کم دی دا ډیر دروغ وای د خوبو تو ورسو پس ما داسې معاملات د از ما داسې مجلس تیز ما داسې قصه ده دا درته وای زب ستا د پاره استخاره وکم ابا سبا او بل سبا چې تورلې استخاره څنګه سو مولوی صاحب پیر صاحب هغه زما کیسه اول یاردا چې خوب می ولې دی بس تا معامله بالله خیر کستا معامله جوړه سوی ده صحیح سلو عام طور دا خلک ډیر دروغ وای اوس الحمدلله پرون یو بیان وکړی په افغانستان کې پر دا کوډګرانو جادوګرانو ساحرانو نجومیانو پر دې باندې پابندي ولګوله چې د خلکو کورونه دې خلکو خراب کړی دي نو دلته د عام طور دا خلک ډیر دروغ وای یا خو ځان بزرګ ښکاره کوي چې زه ډیر بزرګ یم یا رولاړ سي خلک دوکه کوي چې زه ستاسو لپاره استخاره کوم ما داسې خوب لیدلې دي اما وخت کې کیسه درته کړې او یو سړی رالی پیر صاحب ته ویلې چې درشته او خبره ده دا سیمه بابا نه جوړه دی پلانې نو بیا دورتل یو لک روپۍ غواړم زه تا ته تعویز درکوم ان استخاره کوم هغه 50000 روپۍ ورکړې بیا ولاړې ان بیا په سوت ځندې دي څو مر بعد نه وخت رالې چرالې بیا ورته کښېنستې نو دغه خبره پیا څو ما خو ستاده پر داسې استخاره وکه بس تا بابا الله داسې جوړ کې پلانې هغه ورته زما بابا خو وفات شو بابا مې وفات شو څو ورځې پر پاتا ناس ما 50000 روپۍ برایکې ګوره دلته د دروغ خوبونه چې دی هغه د خلک وایي دا تاثر و تا ته درکوي چې زه بزرګ یم دا تاثر و تا ته درکوي چې زه الله والا یم دا تاثر و تا ته درکوي چې زه مطلب هغه چې کومې را روانې خبرې دي هغه د خوبو په ذریعه و تا ته درښیم نو درې خوبونه چې دی ابن سیرین فرمایي هغه دوه ناقابل تعبیر هغه اخرنۍ چې ما در وښو هغه قابل تعبیر دی په هغه کې دا د استاد زړه خوشاله ته مطمئن او د الله رسول فرمایي په اخر زمانہ کې به خوبونه رښتیا کیږي په اخر زمانہ کې به خوبونه ډیر رښتیا کیږي او بيد الله رسول فرمایي چې کوم سړی څومره رښتیا ګوي رښتیا وایي
د غومره به خوب رښتیاي د دروغ زن سړي خوبم دروغي او د رښتیا ګوي سړي خوب چې دی هغه هم رښتیاي نو لہذا د الله رسول فرمای تر ټولو بهترین صادق ترين خوب چې دی هغه د پیشلمی دی د پیشلمی پر وخت سړي وویني بالکل هغه د دماغ بخار راواخله هغه د نفس خبري راواخله د شیطان خبر راواخله غلی رسوي دا هغه مبشرات بلل کیږي و چاته مطلب دا چې خوب وویني چې تاته الله رب العزت زوی درکې ولي الله یو الله ولا یو بزرگ یا دا غسی مطلب ولاړ چې پیغمبر علی السلام مبارک زیارت وکي یا دا غسی مطلب حج وکي یا عمره وکي یا تلاوت کوي یا و چاته ګلاس وبو ورکي یا و چاته ګلاس شربت ورکي یا و چاته ګلاس شدی ورکي او د الله رسول فرمای کچا دا ول چې ما پیغمبر علی السلام مبارک په خوب لیدلې دي هغه خوب رښتیا دی زما په شکل باندې شیطان راتللې نسی نو لہذا دا خوب دروغ کېدلې نسی دا خوب دروغ کېدلې نسی اوس په نو د خوب تعبیر بیا د شهر سړی څخه پښتنه کوي په خپل به تعبیر نه کوي هغه سړی ویل ول ما یو رس پیغمبر علی السلام مبارک په خوب لیدې مړ ولو وفات شوی وو په کفن کې پروت ولو زور ته ولاړ ولم الکه دا خوب دا شي خوب دی چې هغه د دین د خرابېدو د دین د مړ کېدو د تخپل د دین د کمزوري علامت د دی خوب لیکن دی وای چې ما پیغمبر علی السلام مبارک په خوب ولیدي صحیح سره څونه لوی خبره ده دی خوشاله دی او په اصل حقیقت کې خوب هغه معنا نه ده لکه کم تعبیر چې د جوړ کړی دی خو دغه تعبیر کېدلی نشي نو لہذا الله رسول فرمائے من تحلم بحلم لم يره كلف ان يعقد بين شعيرتين ولن يفعل کچا د دروغ خوب لدی الان کی خوب لدل نه دی د دا وای چې ما خوب لدل دی نو د قیامت پر ورځ به الله رب العزت ود تدوی اور به شکشیر دی چې دی ته غټه ورک کنه نو ز جهنم لره دا خبره ختمه سو د بخاری حدیث دی دویم خبر داد ومن استمع الى حديث قوم وهم له كارهون صب في اذنيه الان وكيوم القيامه دا رسول فرمای یو سړی ناشتی خپل یار دی خپل دوست دی مجلس سره کوي اوس دریم سړی را ولاړ سو د پر مجلس باندې غوږ ونیوي او حال دا دی چې دا دوه کسان سره ناشتی هغه دا نه غواړي چې نو مجلس سوک واوري یو عام مجلس دی ما تا خپل مجلس کو خلک تیریږي خلک اول نه اوري پروانه یو داسې مجلس دی چې ما تا پټ سره غایېږي ما تا پټ سره غایېږي اوس چا غوږ باندې ونیوي د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ به د په غوږو کې ویلې سوي صرف نه دي هغه موږ به کښنی والی هغه صرف مطلب ویلې کړو بیا ما بډې مډې چین جوړولې دا صرف په د الله له جانب ویلېږي بیا به د دوه غوږو ته ولویږي ولې وای تا د دې خلکو خبرې ولې اورېدلې اکه مسلمان دی که کافر دی که مشرک دی که یهودی دی که نصرانی دی د هر چا مجلس چې شروع دی نه ما ته اختیار سته نه و تا ته اختیار سته چې غوږ باندې ونیسي د غوږ نیولو د الله رسول سخته منع کړې ده په هیڅ صورت پر چا باندې غوږ نه نیسي او بیا عجبه خبره دا ده چې عام طور دا غوږ نیونګ د چا کار دی دا د زنانو کار دی د زنانې کوشش دا دی چې یاره زما ورور واده کړی دی نوی واده یې دی راسه غوږ باندې ونیسه د زنانو څونه ډېرې پېښې سوي دي چې د یو ځوان یو د یو زوی یو د یو لور واده دی دا زنانې هلته ورته پټې سوي دي چې مطلب د دې شپه څنګه ده د دې ورځ څنګه ده ستا دیر پیشی سیوی دی دا اللہ رسول فرمائی داسی زنانی داسی نارینا داسی کسان داسی خلق دا قیامت پر روزی گور دا بخاری حدیث دی دا قیامت پر روز با اللہ رب العزت دا دی پا غوجو کی چکیه وهم لہو کاریون صب فی اودنی هل آنو که یوم القیامة دا قیامت پر روز با صرف ویلی سی سچ کم بلل کیجی دا با دا غوجو تورا چول کیجی زموږ په ژوند کې دا معاملې څونه ډېر دي هر سړی کوشش کوي چې دا په پټو خبرو باندې زه خبر سم خو چونکې موبایل رالی د ګردې دنیا په عیبو یې موږ خبر کړلو د ټولې دنیا په عیبو یې موږ خبر کړلو دا دومره لوی نحست رالی موږ ښه نه منو موږ سر نه خلاصو موږ وایو یاره پروا نه لري ټیک د صحیح د خاص خبره نه ده یاره یو سړی په خپل کور کې د خپلې لور سره دی د خپلې خور سره دی د خپلې مور سره دی د خپلې کوروالا سره دی په موټر کې ورسره دی تا پټه ویډیو ورته جوړوې او بیا څومره ظالم یې څومره ناترسه یې څومره بې غیرته یې څومره بې وقوفه یې څومره بې ضمیره یې څومره بې شرمه یې څومره بې حیا یې بیا لاندې ورسره ولیکئ چې څومره شیره ولی سي دا زما ویډیو شیر دی یاره زما سره خو زما لور راسره وه زما سره خو زما خور راسره وه زما سره زما کوروالا راسره وه او تا ته دا حق چا درکړي چې ته ویډیو جوړه کړه
ګرسر ګرسر دا مور می لکه خور می لکه لور می لکه کور والا می لکه خدا نه خسته خدا نه خسته د چا سر پرې دی زنان ور سره دا څوک دا حق نه لري چر ولاړ شي ویډیو جوړه ولی ویډیو جوړه دا الله له جانب دا الله د رسول له جانب مشته دا پیغام دی تبه پرده ور باندې اچي تبه د دې چیش لټه تبه د دې بهاني لټه راولات سیوا بانا ورته جوړک بل جوړک بل اویا اویا باندې به تاویلون په پکې کې چې کېدل سي خپلې کېدل سي قریبي کېدل سي مقصد یاداني کېدل سي مطلب بل مقصد دي دا ټول خبرې بکوو زمړ زناني خاص کر په دې حواله باندې ډېر کمزوري دي چې بیا خاص کر نوې واده سوې دي یا خاص کر یو نوې مطلب خوشالي راغلې ده وای مرتي ټول سره خبر یو نو زناني علایدا په کړکۍ کې ورته ولاړی په دروازه کې ورته ولاړی په غسلخانه کې ورته ولاړی په روشندان کې ورته ولاړی د الله رسول فرمایي د داسې چا په غوږو کې به صرف ویلیږي د قیامت په ورځ راچول کیږي خو اندازه ولګوه کله کله دا ژر تیر موږ غوښته ورواچو لږ خشه ګرم انسان څومره وغورځي کله کله یو سړی هغه تینکه وپکې ووي هغه خاشه ماشه څومره لویه پریشاني ده سبحان الله. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په باره کې راځي یو ورځ ماخستن حضرت عمر فاروق راووتئ رضی الله عنه چې راووتئ ګرځي په ګټ باندې یو کور دی پاکې څراغ لګېږي چې څراغ لګېږي دی په کور ورننوتئ یو سپین ږیری سړی ناست دی سر یې لاندې زړولی دی خپله یو مینځه د هغه غزلې مزلې ورته وایي دته یو ګلاس پروت دی چې د شرابو دی که اوبه دی که ارڅه دی د څښلو حضرت عمر فاروق چې راغلی ورته ودرېدی ورته ویلې ول سپینځری سړی ستا پښې خو د ګور پر غاړه دی پښتانه وایي ستا پښې خو په قبر کې دی ستا خو عمر تیر دی ته دا ټیمم دا شیان کوې زما سترګو داسې ناوله ده مجلس نه ولیدل لکه نن چې ول ما ولیدی زما سترګو یو داسې بېکاره سن نو لیدل لکه دا و چې زوینم سپینږیری دا سر راپورت ورته ویل به شک امیر المؤمنین منم خبره د غست لکه ته چې وای خو تا تر ما لا لوی ګنا وکړه اول ما څنګه ګنا وکړه ول تا دا ګنا کړی د الله او د الله رسول له تجسس منع کړی د پچاپس به نظر نه وړي پچاپس به غوږ نه وړي پچاپس به سترګې نه وړي چې ته وایې څه کوي ته څنګه یواره خو ته رالې زما مجلس لره ستا تعالی را حق نو دویمه خبر از ما کور لره بغیر د اجازه ته څنګه رالی از تمہارې فاروق ډیر حیران شو قرار د خپل پټو په غاشو کې ټینګ ونیو حیات صحابه مولا صاحب فرمای چې ویني وی وی جړې جند روان ست سرګه وشته و به دلې ولی الله کتا زم عاب نکم نو زب در په درس ما به خانه خراب شي دا ما څنګه کار وکړ دا څنګه غلط کار لما وسو اخر رالی چرا له خپل اغبل روایت کې راځي عبد الله بن مسعود سره واغې لانه دي خبر کړي بده خبره چې چیش وسو چیش نو وسو دغه سپینځلې په مجلس ته کله کله راتلی ورکسلو چې ورکسلو بیا څو مرباد یا میاسي ونی مارچو چو رالې هالته د مجلس کې د خلکو شاته کې نستې بیره دي چې نو خبر ته مری فاروق خامه خامه ته سزا راکې نو سزا د پاره بس نه پریشان نه نستې حضرت عمر فاروق ورځ کول دلته راځي دیم بیره دي رالې چراله از تمہارې فاروق څنګه ته کښېنستې کښېنستې از تمہارې فاروق په غشت ورته وویل هغه بل ورځ چې کومه کیسه وه ستا مجلس ستا کیسه ما هیڅ چا ته والله که ویلې دي ما به خپل ملګري ته هم نه دي ویلي صحیح ده پریشانه کېږمه ده بیا غوږ ورته غوږ رانږدې کړه د سپین ږیر ورته وویل از تمہارې فاروق غوږ ورنږدې کړي ول حضرت په خدای دې مې قسمه که د هغې ورځ څخه ما بعد یا بیا ما څښلي یا بیا ما داسې کار کړی دی چې ما ته زما مینځه ناسته ده او هغه غزلې راته وایي ما ته خپل مطلب هغه مشروبات چې کوم بلل کېږي زه هغه څښمه خو قسم په خدای کوم بیا کړی دی اوس په دې چې که تر ته وګوره حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د چا کور لره ورځې واغه ورته وایي تا تر ما لویه ګناه وکړه نو لهذا د الله رسول فرمایي ومن استمع الى حديث قوم وهم له كارهون که چیرې چا دا نه خوښوله چې څوک د چا پر مجلس غوږ ونیسي قطعا نه به غوږ نور باندې نیسي د الله رسول فرمایي چې درې کسان سره ناست دي دوه کسان دې پټ خبرې نه سره کوي یا درېیم پریشانه کیږي د الله رسول فرمایي که چیرې دوه کسان مجلس سره کوي هر سات کوي لوړ وګوري بیا مجلس سره وکړي د دې دا معنا ده چې موږ په دې خپل مجلس باندې هیڅوک نه خبرو د دې معنا دا ده چې موږ په دې خپل مجلس باندې هیڅوک نه خبرو نو لهذا خبره دا ده چې د الله رسول فرمایي نه به د دروغو خوبونه بیانې او نه دا کولای شي چې د چا پر مجلس غوږ ونیسي او شرط دا دی چې هغه خلک دا مجلس خوښوي نه چې زما مجلس څوک واوري عام مجلس دي موږ دې سره ناستې که څوک اوري که نه اوري هغه پروا نه لري لیکن مجلس داسې مجلس دی د هر چا چې دی
زنه غواړم چې ما مجلس څوک واوري زنه غواړم چې ما مطلب مجلس چې دغه څوک ریکارډ کی څونه ډیر خلک ستان پغلا راسته سره کښین د ریکارډینګ کی تا ته ویډیو نیولې صحیح سو ولکه ته خو امانتي مجلس او بیا ته د اجازه چا درک ته به اجازه غواړې چې زه ستا ریکارډینګ کوم یو عام موبایلان دغه عام تر خپل ریکارډینګ کی د خپل خبرو د پاره دی د خبرو د پاره هغه کالونه چې کوم دی هغه ریکارډینګ کوي یو دا چې ځا لیدره ولاړ سم ستا مجلس ریکارډ کوم بیا دا ستا مجلس خوروم د دې بد الله رسول فرمای په غوښ کې چی شي په غوښ کې بس رکو نه وي صحیح سلو نو الایدا خلک ستا ډیر مجلس ته مش خلک راځي په ټی ویډیو نیولې مش مش هغه نور ته کو پروا نه لري یار صورت وای چاري وته ته جلا جلا وای یعنی دا خدا شي دو نمبر زمانہ سوا دا شي دو نمبر ژوند سو دا اوس دغه دی سړی را لې چې چاندې د مسجد ته پر راوړې زه خلک په پیدل ما غلط کوم مال دا پیسې داس د ځای کې وکړم نس د 1000 روپۍ چي دي دا دو نمبر دا جېلې دي از مش ولاکه سر په خلاصيږي اوس که زه و چاته ورکم هغه یار مولوی سا ولې ظلم کوي ولې دو نمبر کوي د مسجد په کار کې دونه ظلم کوي وز دلته زه دا نه وایم چې دا کوم چا ماته روپۍ راکړي هغه د ازما سره ناجایز او کوي یا چې ودته چا ورکړي دي کېدلی شي الله والا وو غریب سړی وو بیچاره سړی وو د سارا سړی وو په خبرو نه پیدی په نوټو نه پیدی لیکن بل چا خطا ایستی دی رالی و ماته راکو ودته الله رب العزت د غمره اجر نور کې چې څومره لزر د ماته راکړي دي که څومره نقلي دي د نیت د فکر د سوچ د اخلاص یو سړی د مدینه شریف پیسې راستولې بیا ماته مولا صاحب خاطر په سریه کې لګې یا په سیمټ کې لګې ما ورته وویل چې صاحب د الله په دربار کې سریه وو سیمټو باجرۍ وو مسجد ده دانه ستا د زړه د اخلاص سره تعلق لري چې څومره ته مخلص یې د عمر اجر نه الله درکې لکه ابو بکر صدیق ته ور کوي او که ته مخلص نه یې خدای دې ته ټول مسجد جوړ کړم ستا پر روپۍ باندې هغه پیدا نه کوي نو خبره دا شوه چې زموږ تی ژوند د دو نمبرې سره مخامخ دی بیا خاص کر د موبایل زمانه سره موبایل پر دغه نوې چې اوس د باولپور کوم یونیورسيټي ده اسلامیا یونیورسيټي لکه اسلامي یونیورسيټي ده اوله خبره دا ده چې زده تعلیم خلاف نه مزما خپل بچیان هم سبق وای په اسکول کې وای خبره دا چې د الله رسول فرمایي ک څوک را ولاړ سو په چا پرې او زنا نه ده د یو غلط مجلس ور پسې وکړي غلطه خبره پسې وکړه او فکر یې دا چې دا شزه دا داسې ده د الله رسول فرمایي د سلو کالو نیکي الله رب العزت المتاوي سل کاله تا کوم عبادتونه کړی دي دلته پر روډ باندې زنانه یو لور خو روانه ده او تا په ځلکه دا وویل چې دا خونو بیکاره شزه ده دو نمبر شزه ده بیلارې شزه ده بیځای شزه ده سید او آقا غسی و نولا د الله رسول فرمایي د سلو کالو د عبادت ثواب الله لته اخت اوس په دې کې تر اسه د باولپور یونیورسيټي ده الانکه اسلامي یونیورسيټي اسلامي یونیورسيټي به چې اسلامي پکې وس دلته تقریبا ول زر انجن سبکان وای زمشتي خوندي زمشتي لونه دلته چې دا کم مشران پرنسپلان را واخله پروفیسران را واخله اغلو لوی د دې چې کم مطلب اغه زموار کسان دي اغه د بل لونه بلیک میل کړی دي تا پاسو تا پاسترا ولم تا په نمبرو کې را ولم ستا سره دا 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 بیا غچنی بچانی دي غچنی بچی دغه په څه پیږي چې د دې مقصد څه دی د ځان سره کښینې ویډیو جوړه کې بل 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 ورسره نن ورسره تقریبا و ډیر زره ک 15 ډیر زره انجن ټول شپه په جړه تیرې چې خدا نه خواسته زما ویډیو را نه سي زما ویډیو را نه سي او کزما ویډیو را نه زبر څه کوم نو نن کدی وی زنانه دی وی خور ویډیو را له او هغه خودکشي وکړه د دې سزا به وچاته ملاویږي تاندازه ولګه و ولې بزما استاد خور دومره لوی بلیک میلینګ کیږي ولې بزما استاد کالج دی یونیورسيټي اشه اوس که چیرې بل پرس په مدرسه کې دا خبره یو ده نه پیښه سوی څه حال به وي د خلکو الله په مدرسه کې کاري صاحب دی الله په مدرسه کې طالب دی الله په مدرسه کې حافظ دی دا هغه د مدرسې د طالبانو د هغه طالبانو چې هغه الله والا دی ستا په هر چا کې سپیستا په هر چا کې ستا هغه الله والا دی د خلکو تهمتونو ورته مخامخ تهمتونو ور باندې وای دا هغه سزا ده چې الله ته په یو عالم پسې په یو طالب پسې په یو حافظ پسې منم په علماو کې بدستا په طالبانو کې بدستا په مجاهدینو کې بدستا په تبلیغیانو کې بدستا په پیرانو کې بدستا لیکن عام طور خدا خبره نه ده څنګه په یو کیس رالی په یو ځای کې یو مسجد مدرسه کې جوړ سلو بیا ټول مدرسې نشوي بدنامه څونه خبرنامې پر چلیږي دلته راولاړ سرته وګور د 15 ډیر زورو د و ډیر زورو د انجنونو څومره لوی خبره رااله بیکاره خبره رااله وسله دې پښتنه څوک کوي
حکومت سوسو چادونه خبرې کولې ما ته خپل لور تعلیم لره بوزه ما ته خپل بچانو باندې سکول وای زه سکول په دی وجه نور باندې وای زه سکول باندې وایم پنځه واتو لس پر بیر باندې وایم زه نور باندې وایم زه پتا باور نه لرم زه پتا اطمینان نه لرم زه پتا بر وسن نه لرم سبب اس ما د بچی څه حالي نن د دې بچانو څه حال دی وی نو شتي حال نه دی د هر یونیورسيټي د ورس اله ته دا غره کم د رنگونه د انسانانو د نور دی لیوان د بچانو د انجنونو د دې سټډنټانو د دې د عزت لیوان دلته ناشتي بیا په ظاهر جره دا تشبيه د منځونه نه نه دا هغه ظالم دی چې د چا د خور د چا د لور د چا د بچی د چا د همسایګانو پرده چې دا غلی کوي او داسې کسان بیا الله په هیڅ صورت نه پرېږدي چې څوک بی عزت کوي زموږ وطن خو ډېر ستړی وطن دی دا اوس که حکومت د سبا بل سبا ختمیږي او دغه سرکاري چې کوم افسران دي د وزیرانو ټول لره حال ورستولې دي ته به لس لک روپۍ راوړې ته به اتل لک روپۍ راوړې ته به پنځه لک روپۍ راوړې ولې وایي که دې نه راوړې زه بیا ستا تبادله کوم ترانسفر دې کوم پلاني ځای ته دې بدلوم و د دوې ورځې پاته دی او وژه روپۍ راوړې کنی ځای دې بدلوم هغه غریب نو منډې کې ترنډې کې د چا څه پیسې پور کړي بیا سبا خامخا به حرام کړي خامخا به رشوت خوري دی د کومې خوا پره کې د هغه ظالمان دي چې دوی څه وایي زه ډېر ښه سړی یم زه د قوم خیر خوایم زه د اسلام خیر خوایم زه د دین خیر خوایم زه د وطن خیر خوایم زه ستا دپاره منډه وهم دا هغه خلک دي چې راولاړ سي بیا یې د افسرانو ته وویل په دا پنځه ورځې اندر کې به ماته لس لکه ته راکوې پنځه لکه ته راکوې لس لکه به پلانۍ شل لکه به پلانۍ راکوې ولې کنی زه م تبادله کوم انا خر فرام به دې واخلې یعنی زما او ستا وطن پر دغه سټیج باندې ولاړ دی اوس د دې بچانو سره چې مطلب دومره ظلم وسولو دومره ناجایزه وسوه د دې پښتنه به څوک کوي پوځیان د دې څه انتقام اخلي که نه پوځیان به د دې خلکو مطلب هغه چې کوم حساب و کتاب دی هغه به ورسره وکړي به نه ورسره وکړي هغه بس ورور هلته روپۍ لري دا هغه دا کوم چا چې ظلمونه کړي دي بیا به ورسې هلته به غټ غټ خلک خوشحاله کړي چې وروره غږ مه لره پنځه ورځې به دا خبرې چلیږي بس معمولي خبرنامه والا ته به هم وایي چې غږ مه لره هغه چینلان والا ته به هم وایي غږ مه لره بس خبره خلاص شوله دلته دیر زره پنځه دیر زره اوولس زره پنځلس زره انجونې بې عزته شوې ولاړې وشرمېدې ولاړې مطلب پر دنیا یې تصویرونه وچلېدل دا خو هم د چا لور یې دا خو هم د یو چا خور یې که به نه یي دا خو هم د یو چا مور یې دا خو هم د یو چا کوروالا یې که به نه یي اچھا د دې پای څه سولو ولې دا زموږ په وطن کې دا خلک پر دغه په دې خبرو باندې سترګې پټوي علماو پسې مې شل شل کیمرې لګولې دي په تبلیغ مجاهدین پسې مې شل شل کیمرې لګولې دي او دلته که ستا پر کور باندې راغلې بیا ته دا چې مونږ نه کوې موږ نه غواړو الله دې د هر بچي عزت خوندې کړي الله دې د هر چا د کور عزت خوندې کړي لیکن کوم چا چې د چا د کور بی عزتي کړې ده د الله رسول فرمایي د الله وعده ده چې ستا د کور بزلغې بی عزتي کوم صحیح سلو نو حکومت حساب وکړي حکومت دې د خلکو څخه پوښتنه وکړي حکومت دا خلک برخاست کړي حکومت دا خلک د نوکرۍ څخه وباسي په دا مابین کې کوم څوک ملوث دي کوم ملاو دي منشیات راواخله هغه ایس راواخله بل دا ټول دې ونسي کنه نو بیا خلک به بیا پر تعلیم باندې پابندي ولګي بیا ورته وایي چې تعلیم نور باندې کوم تعلیم خو ستا په لاس کې دی نو زما لور خو زه ولاکه ستا په لاس درکولی سم زما لور زه ولاکه ستا وایي سکول کالج درستولی سم نو چې بیا خلک به دې ته ودرېدل بیا به خلک ملایان ته وایي تی بیانونه وکړي چې خلک لوڼې وایي سکول وتر واچي منم چې سکول فرض دی خامخا بیا وایو لیکن که دا رقم خبره وي بیا خو حرام دی ناجایزه دی او ته ماته زارې کوي په عربو روپۍ پنډونه تا ورته ایښې دي تا عربو روپۍ بجټ کې ورله ایښې دي لیکن دغه باوجود زما چی شو سلو زما خور بې عزت تسوا زما لور بې عزت تسوا زما ښځه بې عزت تسوا زما همسایګان بې عزت تسولو د دې پوښتنه به څوک ته چا څه کوي الله رب العزت زموږ ته پرده وکړي الله دې د بدمرغۍ وساتي الله دې د بدقسمتۍ وساتي الله دې د شرمندګۍ وساتي الله دې د هغه حاله وساتي چې زه ستا پرده لرې کوم الله دې د هغه حاله وساتي چې ستا خور ستا لور ستا بچی زه د ځان دپاره چی شو بولم د ځان دپاره مطلب داسې وبولم چې دا ماته حلاله ده نه ستا بچی زما بچی ستا خور زما خور ستا لور زما لور الله دې موږ ته دغه ایمان را نصیب کړي او ستا کور ولا زما خور او که زه دا وایم چې یز ما خود په کور کې ناشې د بل خور به بی عزت کوم الله وعده کړی ده ستا خور بیا په کور کې در بی عزت کوم الله رب العزت ویل او دل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي الله دې بدمرغۍ وساتي الله دې بدقسمتۍ وساتي الله دې پر دې تور موږ ته د عمل کول توفیق راکړي او الله رب العزت چې موږ مرو پر دې تور الله رب العزت موږ ته مرګونه را نصیب کړي چې مرو دا وایي لا اله الا الله محمد رسول الله.